سلامونه د لمر تلویزیون قدر مندو لیدونکو یو ځل بیا زه هدي صافی ستاسو په خدمت کې خوږې موسیقي سره د سمت شمال څخه په زړه پورې تکړه سندرغاړي را سره میلمانه دي هغه څوک چې په وړکیتوب کې به د سندرې ما ډېرې زیاتې اورېدلې نوم به درته واخلم د هغه د تعارف د دې محتاج نه دی ځلانده ستوری دی تکړه سندرغاړی دی هر څه نه مخکې استاد فیروز قندوزي دی ستړي مشي استاد په خیر راغلئ زموږ خپرونې ته قربان دې شم تاسو نه مننه چې موږ هم خپلې خپرونې ته میلمانه کړلو زه دې خپل دی استاد راتګ دې زموږ په لیمو هر کله راشئ بل ځوان تکړه سندرغاړی چې همېش موږ ورسره لږ انډیوالي هم ښه لرو معراج وفا دی چې نن راغلی دیره کې خوشبختي ده چې هغه د سمت شمال ښایسته هنرمندان را سره په دیره کې میلمانه دي ده ته به هم ښه راغلاست وی وفا صاحب ستړي مشئ په خیر راغلی ښکلې دیرې ته سلامت باشین ما هم سلام تقدیم میکنم خدمت شما خدمت تمام هنرمندان نوازنده و قندوزی صاحب و تمام عزیزایی که از طریق تلویزیون زیبای لمر ما رو تماشا میکنن امید دارم که جور صحتمند باشم مننه کوم خوشحال اوسیږي او راغلی نور میلمانه دي شاته ټول میلمانه ستړي مشئ په خیر راغلی خوش آمدید برته میگم بخیر به نمیش استاد ډیر وخت نه ښکاره کېدی چیرته پس کارونو باندې بوخت لیدون کې ډیرم دا وی چې فیروز قندوزی پیدام کرام واسطه چیرته استاد د تلویزیون په پرده ډیر نه ښکاره یاستو هم دا کابل کې واسطه ها کابل کې استاد او مدل توسیږي کابل کې بلې کابل کې ولایت خو بده پریخ خو خونه زه کله کله داسې عمر ژوند دي تاسو ښه خوشالیانو ته بس غو مخادته ژوند څنګه تیریږي استاد شکر دی الحمدلله خدای ناراضی استو ها سکال به له خیره خربوزه کړلی کنه ولا سکال د شولو نوبته سکال مریج کړی دی ها څنګه فصل اوسه پر خلا نه رسیدله پاتې ده هغه مونږ نه رسی زما برخه به له خیره ان شاء الله خدای دې قندوز صاحب په جبا کې خواګه ډیر زیات دی زکه د کلی خلک یو استاد قربان شم خدمت او د کلی خبره به ډیر دی مراجان bale څنګه د خوخه ده اول پارت کې بعد هغه د استاد مکمل سندره وورو خوګه بس بیرته به تا تر وګورو څنګه د خوخه خلاص قندوزی صاحب مشنایم انګوشه بعدن باز هغه وخت بود ما میخوانیم بر دوستا خوانو او که دوستانو تاسو انتظار استی چې پیروز جان له خیره خپل د تمبوره ورته وای کړو استاد تمبور دا را واخلی او په خپل خوګه جبه باندې سندر راته وای استاد ته آماده بله ان شاء الله دوستانو آماده استی په ویاړ خېچا کې وای مهرباني وکړه شان را بکوی مای فرو شان را نیست مای خوردنی مدام را بی دماغ کر حدت بار دوا کی کنی اثر شود از چشمی ساقی مستی شرابم به می خرابم شد از بی جاوی بینم
موسیقی دی سمرا وقت کی گی؟ البته دیرش کالا زیادو کم بکی گی زمان دا موسیقی یعنی من اصلا دری کالا مخ کی زای وقت پیدا نوم وزا ویشتو کی ماتی ویشتو کی آخو نظام لکه میی سوا وزا جو گورم چلویک تو نکم نی زا؟ گورم مکا استاز گورا مکا وزا دیر وڑو کم آخو چه تلویزون تراشی او لس کالا دروغ وای نه دروغ نوایم دروغ خونه ستا سڑای دا خپل ایمان آگه کی کن کده سه مشر کارم والا مایل ته به چل وکړل والا اوس وخت می چې ورزش کو ډیر صحیح و اوس داسې موده کې لګ ورزش نه خوښه و نو صبر راته چل وکړل نو ما ساغ وخت لګ لګ سندره یادې کې کانی دلالو نه دی بوټه دی دا واخه غه هوا ده کنه نو هغه سندره ما چا ورې دا وخت کې ډیر وړو کې دغه سمره وخت کې ګو استاد یاره قریب شل کاله دم دی فکر کوم دا سندره ستا په خور کې ریکارډ شوی و کنه شل کاله کې او بالکل اوس می بیرته لګ لګ اوس وړو کېم کغات خا دوستانو زو یو لنډ شانت دمې ته د دمې نه بعد پاتې شئ موږ سره او زموږ دیره روانه ده استاد موږ سره ناست دی وقفه اخلو دا چې سورې په وینو ښکاری کم وطن یا قندوز دی یا قندار دی یا علمان کلوائیم کڈبار کم ترین لاشن این صبری گزڑ وطن زمان وطن
برکات شو استاس زوړ کړه دې هم بیرته درازوان کړو ټوکه مې درسره وکړه زوان ټوکه مې درسره میرا چی میګه ما گفتم چل سالا گفته بود که هنګ شنیدم پس بار 15 اومدم نه امرادن مزا کړه بردان گفتنی چل سالا هم مالا نمیشین شما خو 20 سال پیش هنګ مرا گوش کړه چل است دیگه چل سالا بودی میرا جان کی هنګ می شنید راس بگو یادم نیست چند سال بودم مثلا خرد بودی تو خرد بودی حال چند سال هستی حال ما 23 استاد من دیگه 65 است ما سوی استاد یار ما نمی صبر کش پتون پورته ما نه استاد اس خو زواره غک چه سمره تازه ده کنه تخمینا 5 سال وخت کی روانه نه دو کم 50 سم ز درو نه درې کال خیر راټی شو ما کنه دل بار جه کور کی سو خبر نش ان شاء الله دوه دی پکاره ها سو زمان دی دوست است زما شکر ده خدای دولت زمان دی الحمدلله یو کډینا نادری دانو وای رختیا افرین پزلا ارمان پرې نه دی باز ځوانانو مرګ دی په مړه خېټه ها ما سره اوس یو واده خیر بل منه کوم چې تلور استاد مې تشویق وا نه نه خبروم دی والله چې ودانې کو خدای وکړي چې دا خبرې دې کور کې واوري نو څه پور لانه هم تلې چلار شم وری خو به خو کار خرابېږي نور د سره وړي استاد تیرې ته استاد خدای مې رباند کوم یو سندره درته وی وای اماده همون د خپل د ځواني په اړه کې او دري شعر لرم نه وای اما به وایم خوان کوي ډیره دې هر چا ده
دری زبان امراضی ازبک بمراضی ازاره بمراضی پشهی بمراضی بلوچ بمراضی سید دوستانو پویاړه خېچا کې وای بل سندره ته اور مهرباني وکړه گفتم بدم می سوزم و عمرم به پایان می رسد زود رفتی ای جوانی از کفم یادت بخیر تا تو بودی نزدی خوبان اعتباری داشتی
کسا سندر آوا شعر و شعری دی چار دیر آوا والا من که دا خبری نشتا دی چار شعر دا سی او شعر جوڑ کی چه یاد عشق سوخت پکی یاد وطن سوخت پکی یا بخرت شعر فیروز قندوزی کم وقت نا سندرو تا پیلو که او چا سندری دیر آوری دی چا سندرو سر دیر زیاد علاقه و پا ما شمتوب کی بیچه کل زوان شو نو بیده هنر دگر تروت یار رښتیا درته وایم هغه وخت کې لولا که موږ دونه وخت درلوده چون چې د زموږ کور یو داسې متاسبه کور و چې د خاندانو ته او دې شیانو ته وخت ولاکه موږ ته راکوه خو ما د ټولو سندرغاړو سندرې خوښېږي بیا خصوصا په کابل کې دا جام آهنګ خدای دې وبخښي د هغه غږ ډېر خوند راکوه د فیضي کاریزي سندرې به مې اورېدلې زه دوستانو یو لنډ نشان دی دمې نه بعد چېرته مزه یې زموږ نور سندرغاړي تکړه سندرغاړي موږ سره دي هغو نه ښایسته ښایسته سندرې اورو وقفه اخلو Oh, yeah.
وردنگه ملنجه نخوان گزن بیادو نسلو شند تو پاس سن پیسان بیادو او جانان بیادو سن پیسان بیادو او جانان بیادو او جانان بیادو سم رخ زوان زوان غد فول انرژی بی قربانتان تشکر سلمان استاد سنگو نام خدا خدا غیب خبر و این زخ پاشو مالا پچیشی؟ چه جانان میاد و ولی جانان میاد جانان پاگو اندو چرت خبر دی استاد ام دست ندا جانان باید سالیار وقتی یاد کی مومین خان و شیرینه او گورا اشربانو چی شو؟ اصف خان و شربانو مو خلق غرنا سوری کرل دی جانان لپارا جانان یاد که جانان امیش در زبانت باشه دیگه زیاد میکنیم بخیر استاد خیویل سلامت باشین میراج وفا زوان سندرگاره ده سلامت باشین قربانتان وفا سه با دیره دیگه چیز آوردی؟ بازم یک آهنگ پشتو میخونیم باز یک آهنگ داری استاد وابه اروته سنگه؟ دوستانو زو در میراج وفا سخا پزلپور بلا سندر آورو اگه مست ده و تاس و مرتزان آمده که پویار خیچه کیوه؟ استاد قدوسی صاحب زوان سندرگاڑ ہے زوان ڈول نواز آفرین زوان باجا نواز کمال دیو کا استاد کمال دیو کا
دوستانو زو یو لنډ شانتې دمې ته د دمې نه بعد پاتې شئ نورې سندرې پاتې تاسو به هم د دې سندرې باندې ستاسو تنده ماته شي زو وقفه اخلو بیا هم ستړي مچې دوستانو په خیر راغلئ خپلې ډیرې ته او رنګینې ډیرې ته د معراج جان سندره مو کتل هغه نه مخکې استاد ښایسته سندرې وویلې خو راځه دغه ما مخکې وویل چې لږې لږې ټوکې به استاد سره کوو استاد زمان خود دولست دی شکر ده خدای کم یو پانتون وی؟ دا مشر زوی نوی پانتون تا انشالله همه دیگی لری چه اردی دیگه با دیره؟ یک آهنگ فارسی میخوانیم یک آهنگ که دوستا زیاد خوش دارن همی دوستا یک همینجا نشستن هم فرمایش میتن که آهنگ اخای خمارم اوه اخای خمارم؟ بله خورما نشه خمارم خمارم دوستانو زو د معراج وفا څخه سندره اوروم د یو سندرې نه مستقیما زو وقفې ته بیرته چې وقفې نه راځو که نه د استاد ډېره په زړه پورې سندره بله پاتې اوس تاسو یې په ویاړ ښې چا کې وایي معراج وفا نه سندرې اورو مهربان
شي دوستانو یو ځل بیا هم په خیر راغلی ما سره څنګه وعده کړې و چې د استاد خسته سندره پاتې ده او د موږ د ډیری اخیری شیبې دي هم په دغه اخیری شیبو کې به د استاد فیروز قندوزی څخه به په زړه پورې سندره مورو خو د یادونې وړ ده چې د دو راتک موږ ته همیش داسې دی نو سترګو په لیمو ما مخکې وویل چې راځئ به همیش راشئ خو ما مخکې مې یادونه دا وکړه چې داسې خلکو لپاره باید په دیره کې همیش ځای وي همیش راشئ استاذ او ډېره مننه نه کوم چې راغلی دیرې ته پوهېږم چې تا لږ کار هم ثقیل دی د درې ښځو خاوند خو لږ کارونه هم زیات دي که نه خو ډېره مننه استاذ اصل خو دیره د زما ځای دی چې د درې ښځو خاوند یم باید هېڅ کور ته لاړ نه شم همیش بیا دلته وي چې څومره دلته اوسېږي دا زیا در باندې ښه ښکاري خوشحاله اوسېږي که لیدونکو ته څه پیغام لرې خپل مینهوالو ته مهرباني وکړه خد پروردگار نور ته هیڅ په خبر از غړم خدای دې زمنګ او تاسو وطن کې یوا من او کلاری راولي من کو میرا جان سلامات باشین من کوم گفتنی خاص ندارم فقط آرزو در دل دارم که همیشه متونای جور و ساعت و سلامت باشن آرام باشن ډیر من کو ټول لوازنده ټول موسیقي ډلا استاد تاسو نه مشر سره ډیر مننه خیر اوسه استاد تاسو نه چمیش زمنګ همکاری تاسو کړی دا اباد اوسېږي خو په اخره کې خسته خسته سندره هغه سندره مکه و نازونه او جانانه ستا په یاری کې راته جوړ شول جنجالونه جانانه دا سندره به استاذ نه اورو هم دې سره به موږ تاسو خدای پاماني مهرباني استاد هجران پتی رت را دی حلال کرم دغماز پخل دی بی گنا پیمال کرم ندی سپین خل گیرا کھڑا ندی موڑ کرم بچو سنا صفات ست دی رخصار کرم اے ماما نور وای زما دزړ اندامې ندی او زل په پلنګ کې پټ خوشال مکوانا زونه جانانا ستا پیاری کی رات جوشل پسات نئی جانانا مکوانا زونه جانانا ستا پیاری کی رات جوشل پسات نئی شیتری نیمه میاشت شنه جانانه
I'm not so nice.